وروسته له هغې چې تیرو څو ورځو کې پاکستانی چارواکو افغان وګړي په دې هیواد کې په وروستیو نامنه او بریدو کې پر لاس لرلو تورن کړي، اوس د امریکا د ملي امنیت شورا د همدې موضوع په تړاو وایي چې تر دې دمه هیڅ داسې نښې نښانې او شواهد چې دغسې څه تایید کړي نشته. نوموړي دغه راز د ډیورنډ فرضي کرښې هغې غاړې ته په وروستیو وسلوالو بریدونو کې د افغان کډوالو لاس لرل هم رد کړی دی. سلامونه او د مهراق نننۍ خپرونې ته ښه راغلاست. په دې خپرونه کې د پاکستاني پوځیانو هغو تورونو باندې بحث کوو چې افغان کډوال په دې هیواد کې د نامنیو پر لاس لرلو باندې تورن کړی دی. د نظامي چارشنونکی ښاغلی اسماعیل غرنۍ او د پوځي چارشنونکی ښاغلی جنرال سرور نیازی زما د نننۍ بحث میلمانه دي. خپلو دواړو قدرمن میلمنو ته ستړي مه شئ، وایم دواړه بحث ته په خیر راغلئ. کورادان نیازی صاحب، بس بزل تاسو سره پیل کړم. تاسو د پاکستانی پوځیانو د وروستیو څرګندونو په تړاو څه لیدلوری لرئ؟ تاسو ته، ستاسو لیدونکو او اوریدونکو ته، همداشان تخنیکي همکارانو ته، ستاسو قدرمن میلمه ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. علیکم سلام کورادان. وروسته له سلامه وګورئ، پاکستان 50 کاله په افغانستان کې جګړه مارې ډلې روزلې دي او افغانستان ته په مختلفو نومونو باندې رالېږلې دي. یعنې دا هغه څه نه وو چې پاکستان د افغانستان د خلکو لپاره کول، یا دوی په افغانستان زړه خوږېدو. دوی خپلې موخې درلودلې، یو خو دا وو چې دوی د افغانستان خلک د جهاد په نوم په اته او اووه تنظیمونو چې اته تنظیمونه په ایران کې وو، په پاکستان کې وو، دا خلک یې په دې تنظیمونو وویشتل. در حال چې دغه اسلام یو اسلام دی، او دوی په دې 50 کالو کې دلته جګړه مارې ډلې رالېږلې دي، او دلته په افغانستان کې مداخلې کړې دي، او د افغانستان د ورانولو هڅې کړې دي. پاکستان هیڅکله هم داسې کار نه دی کړی چې هغه دې د افغانستان په خیر باندې تمام شي. دوی تل خپلې ګټې او خپلې موخې د افغانستان په بحران او د افغانستان په ناورو او جګړو کې لټولې دي، او د همدې جګړو او بحران له برکته دوی د اتوم بم خاوندان شو. دوی نن د یو منظم پوځ خاوندان شو. یعنې دا سر منشم دی چې تاسو که په دنیا کې د هرې تروریستي ډلې جرلې وسپړئ، هغې د پاکستان څخه اوبه خوري. نو نن ورځ دوی اداګانې کوي چې ټي ټي پي په افغانستان کې زموږ په ضد باندې فعالیت کوي، خو دا هغه ډلې دي چې دوی په خپله جوړې کړې دي، او افغانستان ته بیا رالېږي او بیا بېرته د تروریزم د پړه هم په افغانستان اچوي. یعنې دوی دا هغه څه دي چې دوی هم کوي او هم بله جنرال صاحب، بله په بخنه سره، بله جنرال صاحب، بله جنرال صاحب، پوښتنه اوس دلته مطرح کیږي چې تازه د امریکا د امنیت شورا ویان جان کیربی هم یادونه کړې ده چې موږ هیڅ داسې نښې نښانې نه وینو چې دا موضوع څرګنده شي چې په پاکستان او د ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه افغان کډوال په وسلوالو بریدونو کې لاس ولري. پاکستان د دغه څرګندونو په ویلو سره یا د دغه څرګندونو په ترسره کولو سره څه موخه لري؟ واقعا په اوسني شرایطو کې څه غواړي؟ تر کومه ځایه پورې چې زه پوهېږم، تر اوسه پورې په دغه 50 کالو کې دغسې یو مورد نشته دی چې د افغانستان د خاوره دې په ګاونډیو باندې برید شوی وي، یا د افغانستان د خاورې نه دوی ته خطر متوجه شوی وي. خو تل بیا هم وایم چې دا 50 کاله دوی وو چې موږ ته ترورستان هم رالېږل، موږ ته بنسټپالان هم رالېږل، موږ ته جهادي ډلې هم دوی جوړولې، او هر څه دوی په خپل لاس کې نیولي وو، هر څه چې غوښتل په افغانستان کې ترسره کول. اوس زه فکر کوم د اسلامي امارت په راتګ سره، اگر چې خلک وایي چې دغه اسلامي امارت په یو ډول سره د پاکستان تر تاثیر لاندې دی، خو هغه څه چې موږ وینو، دوی د پخوانیو حکومتونو نه زیات خپلو ملي ګټو ته ژمن دي. زه فکر کوم دوی نشي زغملی چې دلته
پاکستانیان مداخله وکړي یا نور هیوادونه مداخله وکړي سره د ټولو هغه نیمګړتیاو چې دوی لري خو دغه احساس په دوی کې ډېر زه لوړ وینم چې دوی موږ په کراتو مراتو ولیدل تاسو چې دوی کله چې اسلامي امارت راغلی دی دوی د پاکستاني نظامیانو په وړاندې دوی د بریدونو په وړاندې سخت عکس العمل ښودلی یا کوم ځای کې چې دوی پوڅې د افغانستان خاورې ته رانځي شوي دي د افغانستان په خاوره کې پوڅې جوړې کړې دي عکس العمل ښودلی او هغه پوڅې ړنګې کړې دي او بېرته دوی شړلې دي ولې په تېرو حکومتونو کې که هغه د ښاغلي کرزي په وخت کې وو که د ښاغلي غني په وخت کې وو تاسو ولیدل چې پاکستانیانو په لسګونه کیلومتره د افغانستان خاورو ته راننوتل برعلاوه چې د افغانستان خاورو ته راننوتل دی ستاسو په یاد وي د کونړ او ننګرهار نورې سرحدي سیمې یعنې په کلونو کلونو په متواتر ډول د خپلو کوچي بریدونو لاندې راوستلې او هلته د هغه هدف یې هم دا و چې د دغه سیمې خلک بل ځای ته کډه شي او دوی هغه تروریستي ډلې جنرال صاحب کور مدان ډېره زیاته مننه د بس پلار کې حتمن بېرته راګرځم تاسو ته او د نظامونو مسؤلیتونو ته او دا چې کوم موقف باید دوی نیولی وای چې تر ننه دوی دا څرګندونې کوي حتمن به هم بحث ولرو غرنی صاحب تاسو هم ستړي مشئ تاسو به لنډ نظر د نیازي صاحب د څرګندونې په تړاو هم راواخلم څومره توافق د نظر لرئ او د دې تر څنګ په دې وروستیو کې د پاکستاني پوځیانو وروستۍ څرګندونې چې افغان کډوال هلته په وروستیو نامنیو کې او دلته بیا عاصم منیر یو ځل بیا هم یادونه کړې ده چې ټي ټي پي په افغانستان کې پټنځایونه لري او افغان دولت له هغه نه حمایت کوي ستاسو اند څه دی د لوی خدای په نامه شکر جانې تاسو ته ستاسو قدرمن میلمن عزیز صاحب ستاسو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او درناوی وړاندې کوم نظر د جنرال صاحب په خبرو سره موافق یم ګوري دا د امنیت شورا هم دقیقه خبره کوي چې وایي چې افغانستان افغانان په پرله پسې تحولونو کې خصوصا وروستي تحول کې دومره بې وسه شوي دي دومره ناتوانه شوي دي چې دوی فقط د خپل پاتې ژوند لپاره یو په اصطلاح یو ځای پیدا کوي یعنې د دې وس نه لري چې دغسې هلته بریدونو ته او یا دغسې فعالیتونو ته لاس واچوي ګورې د تاسو چې وویلې د دې تر څنګ آصف خواجه آصف وزیر دفاع ډېر په بې باکۍ سره وویلي چې دا زموږ ټولې بې امنۍ د افغانستان لخوا نه کیږي که چیرې موږ د دې حق لرو چې د طالبانو ته بیخي یعنې هغوی د خبرتیا پرته د هغوی د حضور پرته د هغوی ته هېڅ موږ ارزښت هم نه ورکوو موږ خپل عملیات کوو تاسو په یاد لرئ تاسو خبر یاستئ چې همدغه آصف کله چې د عمران خان په وخت کې دی په کور ناستو د په ټویټر کې یو ډیره خلیکنه وکړه او دا یې وویلی چې موږ د اسلام په نامه د جهاد په نامه دا دغه نیمه پیړۍ د افغانستان په خلکو باندې ډیر ظالمانه نادودې وکړې نو اوس د ما په شمول دا ټول چارواکي دا سیاسون دا نظامیګران دا د سرګرې ادارې دا ټول ته په کار ده چې موږ یو د افغانانو نه بخنه نو اوس چې دغسې اوس چې د واک په ګدۍ ناست دی دغسې بې مسؤلیته خبره چې یعنی سړی د یو ایالت په مقابل کې نه کوي دا چې کوي د دې دلیل دا دی چې کټ مټ بېته همغه د عمران خان په خبره یعنی د موږ ټول سیاسیون چې دي دا کرایي ټټوان دي دا په حقیقت کې کرایي ټټوان دي دوی سیاستمداران نه دي دوی اخیستل شوي خلک دي په کار یاچي لکه چې ستاسو میلمه مو ویلي واقعا هم داسې خبره ده چې پاکستان هغه چې وایي چې سبسه بیلا پاکستان د همدې په خاطر دوی د تاریخ په اوږدو کې په دغه نیمه پیړۍ کې د مجاهد نه طالب نه داعش نه د خپلو ملي ګټو په خاطر باندې د ډېر ارزانه او اسانه وسیلې په توګه کار اخیستی ګوري هم هغه وخت کې چې دوسته مولی په ویسو یې تقسیم کړه دا په دې خاطر که یو په سرغړونه وکړي په بلې باندې ووهي کله چې قدرت واخیستی بیا یې د حاکمو محکوم باندې تقسیم کړه تاسو خبر یاستئ چې خپله
همدا د ایسای مشر حمید حمید ګل لاړه دی رباني سر مشاور شو لزره ډالر هغه وخت کې خلک خپل برستنه خرڅولې ولی رباني دته لزره ډالر ورکول دی خو د ګلبدین نورو تشویقو کله چې دوی په باندې پوښل چې دوی دوګانه سیاست کوي نه تنها د مشرانی بلکې ټول مجاهدین هغه حدیث خو هم په پوښل تاسو په جریان کې استی چې رباني وو ګلبدین سره یې هغه شله خبرو کې سره شروع دوی دفتن طالب را مخته طالب را مخته طالب په جریان کې هغه تاسو ولید چې د دوی هم یو څه مستقل حرکتونه وکړه تاسو ولید چې بابر ملا عمر د دسترخان نه پورته ک دوی چې پوښل چې دا هم نه کیږي بل اخر دوی په شپږ میلیارډ ډالر باندې په امریکا او متحدونو باندې خرڅ کړ هغه هم په خاطر چې تاسو د دې په وجود کې کار نشي کولای راځي دغه سي اوس غرنۍ سره بله په بخنه سره دغه ټول موارد تر څنګ بیا د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناء الله په یو تلویزیونی مرکه کې ویلي چې افغان حکومت پر ټي ټي پی د کنټرول د افغان حکومت پر ټي ټي پی د کنټرول خبره ده نه ده منلې او ټینګار هم په دې کړی چې د سرپرست حکومت نیت دا دی چې ټي ټي پی په پاکستان کې له ترهګریزو فعالیتونو نه لرې وساتي په عین وخت کې د دوو لوړپوړو چارواکو ضد نقیض څرګندونې دا بیا په کوم معنا کېدای شي ما خو تاسو ته ویل چې دوی تقریبا زده ناقص نه دي برابر په دې دي چې کچیر د طالبان په داخله د پاکستان کې ګټه اخلي یا په افغانستان کې ګټه اخلي دا تقریبا یو ترکیب دی خو طالب پاکستان په هیڅ صورت باندې په افغانستان کې یو غختلې پیاوړې په خپل خو ولاړ حکومت نشته هم دې په خاطر باندې د اوس طالبان ګوري مجاهدین د طالبانو په اور مرحله کې هم دا اوس دا د ورستو کې د جمهوریت په وخت کې مکتا جو په پام کې وسی د اخرو کې هم دغه پاکستان امریکا ته او متحدینو ته ویل چې ورور دغه سچ ته د جمهوریت نه په د دومره غزاف او مصارف باندې غواړي دغه طالب د پټیرو کم پیسو باندې درته کوي دا خبره زنه کوم د خپل تاسو خپل ویني چې د طالب چارواکي وای چې موږ ته هم د اوس کوم په همدې خاطر دي مګر دا ورستو یو کې چې یو څه خبره جوړه شوې ده کله دوستم چې ویلې دغه د امنیت په نسبی توګه جوړ شوی دی د قدرت جزایر له منځه تللي دي په یو په نسبي توګه باندې نه چې تقریبا ډېر ښه یعنی عمراني او اقتصادي چارې په مخ ځي د دغه سړي دغه د مولوي کبیر په زعامت کې په دغه وخت کې همدا اوس ښکاري چې طالبان هم سیمې ته او نړیوالې ټولنې ته شنه چراغونه د تعامل ښکاره کوي تاسو اوس ولیده چې د انګلستان د شازافې لاړه کابل ته وزیر د خارجې په قطر کې د دوی نمایندګانو سره ولیدل او په پارلمان کې په مشخصه توګه وویل شو د انګلستان په پارلمان کې چې نه د شل کلن تیر لاسته راوړنې له پامه وغورځول شي نه د دغه دوه کالو کې چې طالبانو کوم مثبت کارونه کړي دا هم باید له پامه ونه غورځول شي بل ورته هلته پر روسیه چې ورخطا شو چې ولا دیخ چې وړاندې شو هغې مشخص په فارمات پروستی کې چې دا اوس غونډه جوړیږي د متقینه یې هیله وکړه چې باید دلته ګډون وکړي دلته اوس طالبان پاکستان په دې پوه شو چې دغه ټولې خبرې چې دغه جمهوریت کې هم چې د جمهوریت په ضد باندې دوی دا کار وکړ خاص په دې خاطر چې دوی غوښتل چې دغه د ډالرو ژرنده هم بنده نشي او بل د دې نفوس له منځه لاړ نشي د امریکای نفوس له منځه ویول خپل نفوس جوړ کړ اوس چې ګوري چې طالبان اساس ته د دوی په نیتونو باندې پوهیږي او دغه یو اساس ته کوشش کوي چې دغه نیمګړتیاوي چې لري دا رفع کړي اوس یې بدنه تاسو خبر اسئ دغه داعش په بخښنه سره دغه داعش دوی په خپل په دغه سرحدونو کې ځای په ځای کوي حتی دوی په خپل د یو پلان مخې بعضي وخت کې امریکای ته دوکا ورکوي چې ګویا دغه د زوب په دې شکل باندې غواړم چې هلته میزانی اسیا کې هم تاته مشکل د دوی ته مشکل جوړ کړو دلته په سینګیان کې چین ته هم جوړ کړو نو دا د دوی ته دوی هغه نه دي یعنی هغې ته هم صادق نه دي ولی دوی همدغه مسایل اوس دې ته دمن وهلی چې هم غلط او اغلا وکړه کاروانۍ ته لار ونیسه هم داعش په افغانستان کې کتا کوي په سیمو کې کتا کوي چې دوی تقریبا دوی هم بدنامه کوي اوس طالب هم په دې پوه شوی چې نه په افغانستان کې چې بیخي فرشته د اسمان نه کته شي او دا په افغانستان کې یو سوله ثبات یو پیاوړی حکومت جوړ کړي پاکستان یې زغملی نه شي پاکستان په هر شکل چې دی غواړي چې هغه د پونه وغورځي
اوس طالبان پرې پوه شوی دی. بنا ان زموږ سپارښتنه طالبانو ته دا دی چې دا لوبه تاسو سره هم پاکستان دوه ګونه لوبه کوي، هم امریکا دوه ګونه لوبه کوي، هم متحدین د زګزاب لوبه ده. یو خوانه امریکا اوس غواړي چې طالبان د ډېر چین او روسیې ته نږدې نه شي، او بله خبره یې دا ده چې طالبان باید چې دغه اوسنی حالت هم پاتې شي، یعنی صحنې نه ونوزي، زمنن بیا ور سره راشه درشه او تعامل هم نکوي. په دې خاطر باندې په کار دی کورمدان ډېره زیاته مننه د بس په پای کې حتمن بیرته تاسو ته راګرځم. په نیازی صاحب هغو مواردو ته چې غرنی صاحب اشاره وکړه، او د دې تر څنګ دا لومړی ځل نه دی چې پاکستان یا پاکستانی چارواکي پوځي چارواکي د افغانستان په تړاو دلته د ترهګریزو ډلو د شتون په تړاو د نظر څرګندونې کوي. هغه موقف چې باید د نظامونو لخوا په ځانګړي ډول په اوسني شرایطو کې د اسلامي امارات لخوا د دوی په وړاندې راخپل شي هغه څه دی؟ اسلامي امارات خو برګون کې یادونه کړې ده چې دوی هغه خپل پراپر افغانستانه چې پوځیان دلته سرتیري هلته ناکام شوي دي چې د پاکستان امنیت ټینګ کړي، دلته د ټي ټي پي مسله افغانستان پورې تړي. تاسو څه وایئ، کوم ډول غبرګون باید وښودل شي؟ یوازې د الفاظو په واسطه راځئ چې په دې باندې تم شو چې ولې پاکستان تر اوسه دغسې څرګندونې نه کولې، ولې اوس دا څرګندونې کوي، د دې علت څه دی؟ وګورئ، کله چې ترامپ اعلان وکړ چې موږ نور په افغانستان کې د تروریزم خطر نه وینو، او تروریزم دلته موجود وي، د اسلامي امارت چارواکي یا طالبان د دې په وړاندې جنګېږي، گرچه دا د ترامپ خبره هم یو کمپاینی خبره وه، ځکه چې هلته انتخابات را روان دي او ترامپ بله لاره نه لري خپل ملت خپل ولسونو ته چې څه ووایي، و هغه مجبور دی، ځکه ولسونه درنه پوښتنه کوي چې تاسو شل کاله په افغانستان کې تیر کړل، په میلیونو ډالر مصرف شو، د امریکایانو د بچانو وینې توی شوې، او تاسو اوس هم لا وایئ چې دلته په افغانستان کې تروریزم موجود شتون لري، نو ولې تاسو راووتلئ او د شل کاله م څه کول؟ ځکه نو ترامپ هم اوس غواړي چې خپل مناسبات د طالبانو سره ښه کړي، یو څه کومکونه هم ورکړي تر څو دغه تروریستي ډلې که دلته سر پورته کوي طالبانو په واسطه له منځه لاړې شي، او دا طالبانو ژمنه هم کړې ده په دعا کې او په ردی کې. خو خبره دا ده چې پاکستان او ایران هېڅکله په خپل څنګ کې یو باثباته او قوي افغانستان چې هلته جګړې او نارامي نه وي نه شي لیدلی، ځکه دوی اوس دا څرګندونې کوي چې نه، دلته تروریزم شتون لري، دا حکومت باید همداسې تحریم وي، د دې حکومت دا حکومت باید منځوي وي، دا حکومت باید په رسمیت ونه پېژندل شي. که چېرته دغه د ترامپ خبره مثلا نړیوال ومني، ټوله دنیا اسلامي امارت په رسمیت وپېژني، دغه شی پاکستان او ایران نشي زغملی، ځکه یو د کله د اوبو مسله راپورته کی، کله د مخدره توکو دراله چې دغه ستر قاچاقبران قاچاقچیان د مخدره توکو ایرانیان دي، دغه د مخدره توکو قاچاق ټول د ایران لارې نه ایران کې پروسس کیږي، او دغه ستر قاچاقچیان هم ایرانیان دي او نور نړۍ ته لیږل کیږي. همداراز پاکستان اوس په خپله موږ تاسو وینو دا پیچیچی د دی خپل یو داخلي موضوع ده، نو موږ وایو چې 15 کاله تاسو مجاهدینو ته ځای ورکړو، طالبانو ته مو ځای ورکړو، نورو ډلو ته مو ځای ورکړو، که داعش و که القاعده و که مجاهدینو که طالبانو، تاسو هلته ځای ورکړو، دی مو حمایه کړه، تجهیز مو کړه، اقبال مو کړه، افغانستان ته هم راولېږه. خو که چېرې تاسو دا حق درلوده، افغانستان هم دا حق لري چې د پاکستاني مهاجرینو ته چې دا 50 کاله افغان په خپله خاوره کې افغانانو ته ځای ورکړی، دوی ځای ورکړي. خو تاسو باید داسې ثبوت او شواهد وښایئ نړیوالو ته چې څنګه کیدای شي چې هغه خلک چې د هغې ځای نه راتښتېدلي دي، خو تاسو به نیڅه یې بندیانوئ، به دوی کډه شوي دي افغانستان ته راغلي، او طالبان وایي چې موږ دا شمالي سیمو ته وړي دي، وهلته هلته هیلمند به چې دوی د ملل متحد د نظر لاندې هلته ځای په ځای شي په کمپونو کې، یعنی چې دغه دوی وڅارل شي او نظارت باندې، او دوی ته د جګړیزو فعالیتونو اجازه ورنه کړل شي.
نو څنګه دې شي چې د ایوس دا ادعا کوي چې د افغانستان د خاورې موږ ته تروریزم نه د تروریزم خطر متوجه درالو چې دوی په خپله کاري او په خپله ریبي بله جنرال صاحب بله بله جنرال صاحب اوس ډیر زیات تاکید د اسلامي امارت پر موقف باندې کېږي د اسلامي امارت په غبرګون باندې کېږي چې باید د دوی د سرګندونو په وړاندې غبرګون وښيي تاسو دا په تیرو دوو کلونو کې له پاکستان سره د فعلي نظام سیاست څنګه ارزوئ او کوم ډول موقف د دغه شان څرګندونو په وړاندې باید راخپل شي؟ د اسلامي امارت ویل خو دا خبره رد کړه، هغې په ډاګه وویل ښاغلي بجای چې مونږ هېڅ روسي ډلې ته د افغانستان د خاورې دی بار بار دا شوي بار بار دا اطمینان نړیوال پر ورکړی چې مونږ اجازه نه ورکوو چې هېڅ روسي ډلې ته د افغانستان د خاورې نه بلې خاورې ته ګواښ پیدا کړي. خو که چېرته پاکستانیان یا ایرانیان یا نور ګاونډیان دا ادعا کوي، دوی باید ثبوت وړاندې کړي. دوی باید داسې نه وي چې د دروغو په اساس باندې دوی څرګندونې وکړي، دوی د نړیوالو اسان مخصوص کړي. اوس خو مونږ وینو چې دغسې کوم شی نشته. دوی صرف غواړي چې نړیوالو ذهنونه مخصوص کړي چې ګویا دلته تروریزم دی او دلته القاعده ده او دلته داعش دی. خو مونږ وینو چې د پخوا نه په کراتو مراتو باندې اوس د تروریستي ډلو فعالیتونه په افغانستان کې راکب شوي دي. هر ورځ مونږ د تروریستي پیښو شاهدان نه وو، هر ورځ انتحاري دغه داعش ډلې په کونړ او چې دلته امریکایان موجود وو په کونړ او ننګرهار کې دوی ولسوالیانو تر خپل کنترول لاندې نه درلودلې، دوی ډېرې لویې لویې سیمې تر خپل کنترول لاندې نه درلودلې. اوس خو دوی په کلو او بانډو کې سر نشي راجې کولی، ځکه هغه وخت چې وو دوی د طالبانو سره نه پېژندل کېدل، اکثره دوی د طالبانو په نوم بعضې فعالیتونه کول. اوس خو که دوی هر ځای سر راجې کړي په کلي او بانډو کې خلک دوی پېژني چې دا خو د دې سیمې خلک نه دي، دا څوک دي؟ یعنې دوی جنرال صاحب ډېر لنډ راته اشاره وکړئ، ډېر لنډ د موقف نام یادونه وکړئ. ابو ګورې زما هیله دا ده چې اسلامي امارت داسې یو سیاست غوره کړي چې د ټولې نړۍ سره متوازن او بې طرفه سیاست مخته ویسي. او زما یو وړاندیز دی چې بار بار ما د اسلامي امارت ولې اسلامي امارت نه کوي چې دغه نړۍ ټول راوغواړي، یو کنفرانس دایر کړي او دوی سره په یو میز کینی او مخامخ خبرې وکړي چې نړۍ له دوی څه غواړي او دوی له نړیوالو څه غواړي. که نړۍ کوم ادعاګانې لري هغې دې ثبوت وړاندې کړي، اسلامي امارت هم هغې ته کور ودان. جنرال صاحب ډېره زیاته مننه. نو دا څه په دروغو او بې اساسه نیوکې او اتهامات واردېږي، زه فکر کوم دا د همسایګانو د ګورنر کور ودان ډېره زیاته مننه. تاسو د ژوندي اوسئ. غرنی صاحب فقط په یوه کرښه کې له تاسو نه غواړم څه باید وشي؟ شکریا جانې، خبرې خو اوس طالب هم پوهېږي چې څه باید وکړي، خو مشکل د طالب دا دی چې طالب په دوو تیږو کې بند پاتې دی. یوه د دوهې د تړون له مخې په سرګري لینک کې بند پاتې دی، هلته یې وعدې کړي دي، هلته یې ویلي دي چې باید زه دغه دغه کارونه وکړم، او دلته په ایدیالوژیک سخت چلند کنه. دلته اوس په همدغه ترتیب باندې تاسو اوس ګورئ یو شمېر هغه طالبان هلته یې وعدې کړي، هغوی دغه شیان نه غواړي چې دغه مکتبونه دې وتړل شي، دغسې په ښځو باندې د کار د تعلیم د بشري حقوقو په نقض باندې یا داسې د قانون خلا دوی اصلا علاقمند دي چې دا کار وکړي. خو زما هیله دا ده چې طالبان، هغه لوی اکثریت طالبان چې همدا شی غواړي، دوی باید دغه سخت دریځو ته قناعت ورکړي چې دلته اوس مونږه یا باید ژوند وکړو یا باید د کلي نه ووځو. ډېره زیاته مننه غرنی صاحب، وخت مو پای ته رسېدلی. تاسو د ژوندي اوسئ. ډېره زیاته مننه زما له دواړو قدرمنو مېلمنو نه. په مننې سره ستاسو ټیم کور ودانې د خپرونه هم دومره وه. تر بیا ښه وخت. له لیدلو مو مننه.